ورځ مخ کې په دې اخبارونو کې راتل چې پاس به یو دوه ستوري جنگيږي او قیامت راځي. اوس زه خلکو تنگ کړم چې رښتیا قیامت راځي. بعض وخت کې به غصه مراله بعض وخت کې به سمه خبره او که څه وخت کې کږه خبره او ستاره به جنگیږي او ستاره به سیبا په پلانی ملک ورځیږي او ساؤت افریقا باندې او امریکا باندې او پلانې باندې او 300 کیلومیټر به یو یو ټوکړی داغې او اسې دې خلکو ته اریانو ماچ نو یو پوی غوندې سړی او داسې پوی سو نیک غوندې او غوسه خو راله ډېره خو یو دوه شعره مې ورته وویل چې دې ګیرې ته دې مګوره د سنتو ته دې مګوره د شان شوکت ته دې مګوره او د قرآن نه دومره ناخبرۍ ته مګوره ځان نه دې بالکل نظام الدین اولیا جوړ کړی چې په لاره روانې خلک به وایي چې نظام الدین اولیا روان دی. الله بندگان رحمان بابا وی چې تر ابدی ورځی پورې به جفا کړې تر ابدی ورځی پورې به جفا کړې کب مخ د وفا هم چر پیدا کړې ټول عمر به ته جفا کړې تر ابدی پوری بجفا کڑی کب مخد وفا ہم چر پیدا کڑی ما شوقی کلا وفا کلا جفا کا میں باید چکلا ہوا و کلا دا کڑی ما شوقی کلا وفا کلا جفا کا میں باید چې کله هغه او کله دا کړې نو ملتا پورې یو بل شعر بل ویلی دی چې ما ستا خوی دی و هر چا وته ستایلی ما ستا خوی دی و هر چا وته ستایلی هسې نه چې مې په درس جهان رسوا کړې. استاد شکل ته چې ګوري خلک څه انتظار کوي او چې په خبره نه پوهېږي دینه به څه انتظار کوي. عزیزانو عرض مې دا و چې دنیا پریشانه وه چاله قیامت راځي او ستوري دوو جنگې د پاسه د شپې دولس بجې به زما یو کشر زوی دی هغه ما ته وایي چې دادا بېګاله به دولس بجې رښتیا قیامت. ما ورته وویل چې قیامت خو یقیني دی او داسې چلو که چې دې کوټه کې سمله کېدی شي چې یوازې کوټه کې رودي نه نیسي موسم یې ورته قیامت خو قرآن نن نه پنځل سوا کاله مخکې ویلي دي کمو خلکو ایمان چې قرآني تا به په دې خبرو نه ځي که ځي به امریکا به وایي چې قیامت راغی نو زه ته به منې د امریکې پر کټیه
یا پیرنگی بوئی چی قیامت را گئے نو تب وی چی قیامت را گئے تاسو مغسی دے پیرنگیانو پر کٹی دے سڑی زامن شوی نی که خانانو نوابانو جے گردار دے پیرنگیانو پر کٹیان دی خود سیوالا ور کری دی نو منگلے سرا کری اگے زن طلاقو چی تاسو مغسی دے پیرنگیانو پر کٹی توب کرو دا خانه او نوابه او خان بادره او دا دا پیرنگیانو تالیو چی دوی به سطله ولا به ورکولی پینزل سوا کالوش چه خدای ویدی چه یوم یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به اے پیغمبر ای اورز بستا پدی دنیا باندے رازی آبدم را د ہیبت رزی چ الکان بپکے د ہیبت نسپن گریش الکان بپکے سپن گریش السماء منفطر به او دا ټول آسمانونه چې دي دا به ټوکړي ټوکړي په دې ځمکه راوغورځي سیارې نه ساوت افریقا باندې به نه غورځي دا الله څومره کائنات چې دی دا ټول آسمانونه به په دې راپرېږدي او د سترګو په رب کې به دا دنیا ټول اوار میدان شي داسې اوار میدان به شي چه پا مشرق کی آگائی کی دی نو پا مغرب کی بخکائی دستر گو پرت کی قیامت بدی دی اس آثار قیامت بس کان وعدو مفعولا اللہ وی دا خدا دا وعدہ دا سدا مفعولا لکب تیرا شوی قرآن دینا شوی دا تیر شوی شی زیات یقینی په نسبت راتلونکي شي ته د خدای دا وعده داسې وګڼه لکه چې تیر شي اوس آثار قیامت بسی آثار قیامت بدائی چاول به امام مهدی پیدا کی امام مہدی با پو مدینہ منورہ کی پیدا کی گی سید قوم سر با تعلق دے بیا با دا بیت المقدس پو منارہ باندی عیسیٰ علیہ السلام را کزی گی دا آسمان نا چہ ترو سا پا آسمان کی جوندے ناس دے دا عیسیٰ علیہ السلام با بیا پا دیس بکا سلویخت کالا دے حکومت کری خو د مانزه ټیم چراشی نو عیسی علیہ السلام به پخپل مخ کې امامت نه کوي امامت به د رسول الله په امتی پسې منس کوي ولی چې د عیسی قانون منسوخ شوی دی او د رسول الله قانون به تر قیامت پورې جاری وي نا با چلی خپل قانون نا او سلویخت کالا بے پدیز مکہ حکومت اغین بعد با بیا دجال را پیدا شی اغا دجال چی دے فی الحال جون دے دے دالی دل اچھاو مشکات کی چکم روایت رازی ٹھول مولیان میں چمڑکڑے اغا دجال فی الحال جوندے پس سمندر کی اسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے سڑے را وی جیز اسلام روڑو ولی
وی په کښتۍ کې سورم او بو می کښتۍ له دیګه ورکړه یو د سيزته بوتلم چلته یو سره ناستو په یو ستر غړوندو او ما ور سره خبره اترې شروع کړې راته وی چې زدا جالي او زبا دنیا ته دروزما او دا ټوله دنیا به سبا په مالو په قرب قیامت کې به زما دی اٹھی دای په خر بسورم او ټوله دنیا به زپې مالو ما ز دجال فل حال دجال ژوند دې رونه خو ډیر دی کړی خیال کړی په پاکستان کې هم د دجال رونه دی خو لیکن فل حال کې دے دجال ژوند دې په خر بسور خوناکا خبر اپ کے بلا صدا خوناکا خوناکا خبر اپ کے دادا چ دا دجال څو وخت کی روزی او پخر سوری او منډی وای نو دا خر به خاشنه کوي او دا زمونږ د زمانه خر مګورانو که خیال دی کړی دی دا خاشنه ډیر زیات دی سم یو دومره ډیره او باز خر اوس چې د دجال خر به څومره لوی خدای خبرو دا غیا خاشنه به څومره ډیره دا خر چا خاشنه کوي نو مونږ او تاسو به ورپسې او خاشنه به راوچتو چې دا مټیای ده منی ده یو مزیدار مثال درته د یو پیر جلسه وه په دې چوک یادگار باندې اسیم دا خبرې تاسو کړې دي زه پټې خبرې نه کوم بالکل نه نه چا نه شرمېږم نه پټه خبره کوم چې شندید دا عقل مونږ نه الله غسته دی په دې چوکیادگار جلسه وه د یو پیر سره موټر ولاړ هغه د پیر موټر چې خو هغه سره شیخان ولاړ چې شیخان ولاړ نو یو سړي وویل زه اوس ورسره ولاړ یم ویل دا د پیر صاحب موټر دی نو شیخ ورته وایي چې دا خوله دې ماته کړه ویل ولې کاکا ویل موټر ولې وی دې کې خو ټر راځي تولندې شریف وایه د پیر صاحب موټر دی تولندې شریف وایه دا بې وقفتیاګانې مونږ کړي دي یعنی موټر کې ټر لفظ را دی او پیر صاحب دې خدای په نیک آمدد کی اوس هم شته په دې قبایلو کې چې د هغې مخکې د پیر نه خدای دې په نیک آمدد کا داسې وکړي په دې دواړو لاسونو پلانې بل خدای دې په نیک آمدد پیرانې پیر خدای دې په نیک آمدد کوسته د مشرک بچیا د مشرک بچیا په نیک را مدد کېدل د خدای کار دی که د پیر کار وایي تاسو خو فلال د غرونو ته دام دا اورېدو نه کوم زه چې د کوم کلیم در آدم خیل ورته وایي دا جوخته اول به دا خپل پرتوک درته وباسمه نو بیا نورو پسې تاسو ګرځئ دا زما کلی دی نه دې ځای نه شل میله دی دې دې ته ورشئ زمون خزي زمون سړي قسم چې خوري په کاکا صاحب مې دا قسم وي وایه لکه وایي که نه باړې واله په کاکا صاحب مې دا قسم وي په بابا صاحب مې دا قسم وي بابا صاحب کاکا صاحب پیرانی پیر صاحب په پیر بابا مې دې قسم وي په دې جومات مې دې قسم وي فلال زکه دی بالا مانه کی وڑو کې لوي شو دل تراشی چې در تبارو خیر الکه قسم خو چې دا ورانه بلکې ما دې دا جمعه ته وې کوي کو دل ته سړي دا من دي ما به خبر پوي دا جمعه ته دوی ته مور دې مټي دا لاړه شپ جمعه قسم کې دي دې قوم تر اوسه پورې دمره نه دي زده کړی چې قسم په چا کیږي قسم د الله د ذات نه سوا په بل هیڅ شي نه کیږي قران د خدای کتاب دی که نه دی
که یو سړی دا وایي چې په دې قرآن مې دې قسم هم نه کیږي په دې خبره پوهېږي په دې قرآن مې دې قسم هم نه کیږي سوا د الله د ذات نه په بل هیڅ شي قسم نه کیږي. بله ورځ یو سړی راغی وی جی ښځې سره مې جګړه وه ورته مې وایي چې که دې کور ته راشم ما دې دنیا ټول جوماتونه ووایي اوس څه وکړم. دوه ورځې وشوې کور ته نه یم تللی. مال ښځه دې څه وایي؟ ویا وایي ښه ده چې ورک شوې. تاسو په ایمان چې د کوره روبي ښځې درپسې تور منډي ماتوي خزه ملان دی په توپ ولګه او سړی پې ورباندې ولګه. خزه نر په نالک دي خدای دې پرده ساتي. خزه نر لنډ درته ویم د ماښام مانځه نه پس لږ دا صدر کې آرمی سټیډیم ته لاړ شئ چې د ښځو تماشه مو کوي د نرانو مو کوي د هلکانو مو کوي د جینکو مو کوي لنډ دا دلته دام درته چې شمدید خبره کوم زه ورغلی ما تماشا کړې ده زه هر کار چې کوم اول یې په خپله وګورم چې قسم مې پځي. او دا د شپې چې ستاسو کورونو ته ویسیارونه وړئ او بلو پرنټ یې چلوئ دا بلو پرنټونه ما په خپله لیدلي دي دا سینماګانو کې چې څه کېږي زه په زندګۍ کې یو ځل په خپله ورغلی یم ویل هغه عین الیقین مې پرې راوستی دی. اوس خو دې څوک سینما والا ما ته وایي که نه چې زما سینما کې ښه کار کېږي یا ښه شی چلیږي ما مخکې دې غږ وکړي. نو عزیزانو عرض مې دا و چې خدای رانیولي یې خدای د قیامت نه وړاندې په هغه ورځ خو به مرانیسي خو جدا ورځ ده په دنیا کې خدای رانی ولی یې په دنیا کې. تاسو وګورئ غوړی دي تاسو کراچۍ ته لاړ شئ چې کومو تلاونو نه د غوړو تیل راځي هغه تلاونه وګورئ چې په هغې کې څه پراته وي تلاونه وګورئ. ابله ورځ اوس درته یو سړی راغواړم اوس بوره یې د اوړو واغسته چې کور ته یوړه پکې د سړو روټو ټوکړې پکې د سیګرټو ډبي پکې د سیګرټو ایرې په ټوله بورای کې دا پرتې کلي تاسو موړه وړئ که بورای اوسئ تاسو بیا تماشا وکړئ. په دې غوړو تلونو کې دومره پړسېدلې مګې پرتې اوس موږ وایو ها ډالډا ګرانه ډالډا دې پروردیګار په هغه توپه ولګی چې بله نه یي خو پرېږې دی کنه تر اوډ پاکستان خلک د غوړو بایکاټ وکوي که د سپي غوندې دې غوړو والاو تاسو پسې منډې ونه والئ چې یاره دا ډبې به په یو روپۍ وانلي نو په دا مخ مې توکوي داسې ده کنه. و تاسو بدبخ قوم یې چې څومره کم شی ګران شي عمره ورپسې شي لکه سپی چې مرداره وګوري کنه خو چې څومره سربه ګوري نو عمره ورپسې شي. اوس ما ته هېڅ پروا نشته د غوړو زه اډو خورم نه ما دوه کاله وشو چې غوړي نه دي خوړلي ته ما ته وایي چې غوښه ګرانه شوه زه یې په توپه هم نه ولم غوښه په توپه دوه کاله وشو ما غوښه نه ده خوړلې نه یې خورم. پیشتره ساګ د ټیپرو ساګ کورخې چڼې دا زما خوراک یا ډېر زړه